السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه شئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خدای پاک دې وکړي چې د ژمي دا سړې ورځې او شپې په خیر خیریت در باندې تېرېږي او د ناجوړیانو څخه مې خدای پاک وژغوره. خوږو دوستانو، نن بیا زه غواړم چې خپل یو پخوانی شعر ستاسو په درانه حضور کې وړاندې کړم او خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. نو زه ستاسو ډیر قیمتي وخت نور نه اخلم، راځم د خپل شعر په خوا. وای څوک چې تل وایي رښتیا سر یې په دار سي، څوک چې تل وایي رښتیا سر یې په دار سي او د منصور رنګه په کاڼو به سنګسار سي. څوک چې تل وایي رښتیا سر یې په دار سي او د منصور رنګه په کاڼو به سنګسار سي. ټول خپلوان به دې په ژوند کې دښمنان وي، ټول خپلوان به دې په ژوند کې دښمنان وي او پس له مرګه به په زر واره درجار سي. عزیزان به دې ټول ورک سي که مجبور سي، عزیزان به دې ټول ورک سي که مجبور سي او چې نوبت د میراث راسي نو بسیار سي. ابراهیم رنګه چې خدای ته څوک تسلیم سي، ابراهیم رنګه چې خدای ته څوک تسلیم سي او سخت ورونه د دنیا ورته ګلزار سي او له دنیا نه به صرف نه ګزه کفن وړي، له دنیا نه به صرف نه ګزه کفن وړي که په ډول د کارون څوک دنیادار سي. او غزنوي چې د زړه نه وینې توی سي، غزنوي چې د زړه نه وینې توی سي او چې د شونډو سر ته راشي نو اشعار سي. او څوک چې تل وایي رښتیا سر یې په دار سي، څوک چې تل وایي رښتیا سر یې په دار سي او د منصور رنګه په کاڼو به سنګسار سي. او غزنوي چې د زړه نه وینې توی سي، غزنوي چې د زړه نه وینې توی سي او چې د شونډو سر ته راسي نو اشعار سي. خوږو دوستانو، ستاسو له توجه څخه یوه نړۍ مننه. ژوندي اوسئ ټول.